ننګرهار کې د یوې بل نوې پیړۍ د پیل ورځ که څه هم لتیر سره توپیر شته، خو بیا هم له بیلابیل ولایتونو په زیات شمیر خلک له خپل کورنیو سره دې ولایت ته په چکر راغلي. وایي پسرلی دی، هوا ښه ده او غواړي د ژوند څو شیبې ښې تیرې کړي. مې فهم کې بدل مې جای دیدنی را پلان ببینه، یک دو روز که هستم باید مشال جلال آباد و جای تفریش ببینیم. احساس خوشی دارم، الحمدلله امنیت برقرار است، کدام گپ و سخن نیست، با اصطلاح کدام مشکل نیست، فضل خدا آرامی است، آسوده است که ما آمدیم از شهر کابل با زن اولاد خود اینجا بس تفریح. ځینې بیا دا ډول سفرونه د روح او روان لپاره درملنه بولي. وایي غواړي خپل روان ته په طبیعي ښکلا او آرام ور په برخه کړي. کابل څخه راغلی ما دلته چکر د خاطره، او نن نوروز د کال لومړۍ ورځ ده. دې ورځې کې خلک راوځي تفریح ته، چکر ته ځي خپل کورنۍ سره، دیوانانو سره، دوستانو سره. نو زه هم خپل دیوانانو سره دلته ننګرهار ته راغلی ما چکر د خاطر. خاص ہم کہ ایک تفریح شو انجا بخاطر تفریح آمد ہیں، بخاطر سالنا آمد ہیں کہ ایک انرجی مثبت بگیریں، بخاطر کہ به این روزا در کشور ما زیاد وضعیت خوب نیست، بخاطر ہمی خاص ہم کہ ایک تفریح شو با ما و با فامیل ما. کچنیان پکی دخ پل ماشوم توب لو بے پالی. ما امروز ما آمدیم در اینجا، بسیار خوشحال هستیم سالنا و هم تمام بیندگان عزیز خود مبارک باد میگم. و امروز بسیار زیاد خوشحال هستیم در این باغ آمدیم، بسیار هوای تازه، گلکای سبز، هر چی داریم بسیار خوشحال هستیم. د نوی کال د لومړۍ ورځې په څیر دا ډول ځانګړې ورځې که ځینو ته د خوښۍ لامل ګرځي، نو د ګڼو نورو بیا پکې کاروبار خوي. ټکټ مختلف مختلف دي، او شل نه ون ته دیرش روپۍ شته، شل شته، پنځوس شته، بره غټه زنګو چې د هغه سل روپۍ ده. راځي چې اوس خو ډېر ښه امنیت دی الحمدلله، اوس خو بیخي خلک جشن نه ډرېږي نه، کاروبارونه ورې پورې روان دي، شروع شوي دي، خلکه ته لږه لږه تنخې میلاو شوي دي، نره کار روان دی. د 1401 هجری لمریز کال د حمل په لومړۍ ورځ د خلکو ګڼه ګوڼه او خوښي د یو شمېر عامو خلکو په باور ډیرو ته د نوي او روښانه ژوند پیغام ورکولی شي، او وایي چې لا هم هیلې ژوندۍ دي.